دا کس د تیرو څو کلونو راهیسې د خوست مرکز متون سیمه کې پر شاوخوا یو جرې ځمکه مختلف ډوله سبزیجات کري. دی وایي معمولا کرم، ګندنه، مولي سرخه، پیاز، کشنیز او ځینې نور کرنیز توکي کري او ښه بازار هم لري. کروندګر محمد اجان اشنا تلویزیون ته وویل چې په دې سره هم خپل اقتصادي ستونزې حلوي او هم د سبزیجاتو له پلوه د هیواد پر بسایانه کې مرسته کوي. چې سبزی خو روغ وي، ښه کور کې سړی کې چلیدای شي، ښه کور کاروبار کې چلیږي. اوس زما زه خپله اوس په دې پټي کې کار کوم، زه د کور خرچه ښه صحیح کې باسم. ها چې بس تخمونه څه وي، چې روغ تخمونه وي، صحیح سبزي مسخد کور ښه سړی کې چلوی شي. محمد اجان زیاتوي چې د سبزیجاتو کرل او پالنه اسانه او د نورو کرنیزو محصولاتو په نسبت اقتصادي او ګټور بولي. دای د ځینو ولایتونو هغو کروندګرو ته چې د کوکنارو او یا چرسو کښت خپل کاروبار ګرځولی وړاندیز لري چې د سبزیجاتو حلال کرکیلي ته مخه کړي. یوه روپۍ له حلاله وشي هغه له یو لک روپۍ نه ښه ده. اوس سه حلاله یوه روپۍ وګټي هغه له لک روپۍ نه ښه ده. دا سبزي ښه شی ده چې یو انسان دعا درته وکړي. دا اوس دا لکه دا جرجر سو، ګشنیج سو، کاو سو، اپین خو چې دا د هغه مضر شی ده، د سړي حیات تباه کوي. نو دا داسې شی دی چې سړي وجود پیدا ترنه اخلي. هغه له دولت نه وغوښتل چې د کروندګرو لپاره د اصلاح شویو تخمونو په برابرولو کې هلې ځلې وکړي. د کروندګرو په وینا د ګرین هاوسونو او سړو خونو جوړول هم د سبزیجاتو په وده او پراختیا کې مرسته کوي.